صوابی ضلع کی ټولو پیٹرول پمپونو حکومت ته خبرداري ورکړې ده کچرې د هغه مطالبه تر 5 نومبر پورې حل نشوا نو په 5 نومبر نه بعد ټول پاکستان کې د پیٹرول پمپ مالکانو هړتال کیږي او هغه به خپل پمپونو ته تالی واچي د تفصیلاتو مطابق په صوابی کې د آل پیټرولیم اسوسییشن اجلاس د حاجی صواب ګل د صدارت لاندې وشو چې په دې کې د صوابی ټولو پیټرول پمپونو مالکانو شرکت وکړ دای دا زیاته کړه چې حکومت درې کاله مخکې موږ سره د کمیشن سیوا کولو فیصله کړې وه ولې حکومت اوس ټال مټول اخلي او د دریو کالو نه منگ تا تکلیفونا را کوي دای اوی چې یو طرف تا که ده پیٹرولو قیمتونا سیوا شول نو بل طرف تا زمنگا کمیشن منافع سیوا نشوا منگا پیٹرول پمپونا پتاوان کی روان دی دای دا زیاده کرا چې تر 5 تاریخ پوری زمنگ مطالبه حل نشوا نو ده آل پاکستان پیٹرولیم اسوسییشن ده پیسلی مطابق پسوابی زلہ کی با پا 5 نومبر مکمل چې کم دینو هړتال وی او اس قسم پیټرول پمپونه باندې وی کولاو خلکو لا پکاري چې هغه هم احتیاطي تدابیر دا کی ولی د پیټرولو بحران سره به په ملک کې د گاډو پیا جام شي اوس پکې بل بیا ته روان دي 4 تاریخ باندې رب دې نو خپل نه مخ کې پکاله کنه 4 نه موږ مخ کې پر روان پکاله او هغه نه مستوام بدل لګي استعمال دا او هغه خپل زیات تر ورګري خپل هم لکه او خپل ځاني به نه شم کوم نو لکه هغه د پاره خامہ خاله لري خپل روټین باندې اوس نه فرض سازه او تجهیز پېښ کوم جی جی بھائی لکه تعلیم باندې د ذمہ دار څخه کوم را جی سبانه بدل پدې باندې موږ متفق شو په یو ځای باندې مله چې په چرام کې کوم راسخ ته غوښتل ان شاء الله دا د ټول وزیر رابطې د مصبحین نه پاسه او بل دا خبره چې ټول سړو مې رابطې وشي چې بیا په ټول موجود دي دا که سره داري چې نه رابطې چې سوال هم نه او کله چې سوال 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 تحصیل په سطح باندې هر سړی خپل خپل خلک ول نه راغون میټینګونه وکړي تر دې جمعې پورې هفتې پورې موږ تاسو به ملته راغونکو ټول سره د جنسو والا چې هغوی سره دا خبر وکړو ځان سره کلک ملاتړونکو بیا هغوی له غرض اخ که موږ ورکړو چې یاره ټول جنرل راشي دغسې په رزاړو کې دغسې صوابۍ شو دغسې چوټه لاور شه چې خپلو کې او خپل ملګري په اعتماد کې والی سره د جنسو نو بیا د هغې نه پس زما په خیال چې موږ له میټینګ له جنرل دغه له یو ورځ د هغې نه لاندې نه لاندې کم صدر دی لکه داسې به د نوربادر بهی ته هم ډېر تکلیف شي دی په ټولو ګرځي که زمونږ په تحصیل کې دی او که بل کې دی په ټولو ګرځي نو دا ګرانه ده نو زه هم چې تحصیل په سطح باندې ول نه موږ د خپل ملګري په اعتماد کې واخلو بیا نه پس جنرل میټینګ کې دی نو خدای جنرل میټینګ کې اتوار ټیک دی نا مالک سے چیز کا خبر ہے کہ دام لگا یہ کم لگا پراسس شروع کی گئی دو